ترګې مې دوه ورته سالور کړی را کوزه نشو د دیدن په کندلونو سترګې زما په واک کې نه دي وزیر وای سترګې زما په واک کې نه دي چې چرته لاړ شي راته جوړ کړی فسادونه وزیر زمان جام ماته معلوم ده نه نه غلا بنه کیده ټپو پزړه د لاس کې ایک داو کینه څو پزړه د لاس کې ایک داو کینه او سو ګلې در تکوم نو در نه زما وای وزیر ک وای چې پزړه می ته خدای را نه کړی اوس ک تمام دنیا را کړی څه کړه ما زړه په خواګه لیلا مین شو نه کته شم نه مزړه صبر کوینه شاعر نو کی ما اے وزیر وای زما پستر وو کی دی ګل شي کو وای ستا به مینا بل تا غړو نو ستا انتظار یې ری ری کړم ستا انتظار یې ری ری کړم چې ترا نغله پاوا او ګرځې دم او شبیر وای چې غم دې د غاخ له درد زیاتې زکه مې اوخې د ملال وستر گزینا دروته نشم غږ دی اورم او دروته نشم غږ دی اورم زه د کور خلکو بند په بند تړلې ما او وای چې غږ او وزیر وای چې غږ دې څه خوګ را باندې لګي غږ یې څه خوګ را باندې لګي په جانان یو خبره درې وارې کوم ورکل علیه هیر مې نه ورکل علیه هیر مې نه ورکل علیه غم دې تک زیړه کړم نو او لالی صبر دې پخته شه په وی صبرې ما شو کې چا مو دې رقیب ته خان دې ما ته جاړي وزیر دې ګول کې پلی کا وکړ جانان رقیب ته خان دې ما ته جاړي جانان د مکر سپاره لوستلې دي تر قیامت استانه زونه یو سی زما د زړه خود عمر زور نشته ده نو هغه سوي چې شاعر چې شاعر سره واده وکي نو واو ګورم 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 کمنټ وکټلې الله با ورکل علی هیر مې نه ورکل علی غم دې تک زیړه کړم کمنټ مې کتلې ده بس نشو سوېلې کې دې شي نو اغه کمنټس وکړه چې اشخان ډیر زیات شوې دي نو پته نه لګي یار نو بس زه خو به درځم شم به هوشا غم دې زما شو ته د بل شوې صفه بات چې زه د غر کا غر د عمر کړم زما کمنټس وګوره خاصتا کمنټس وګوره ګرپان خانه ته زه ودښه ستا کمنټس یو نه بورم زما نه نورا ته څنګه ستا انتظار دا واخیرنی گیم کوم نو اسی مزه نه کی مړه هر گیم زو بایلم دومره ډیر